یاد رحمان بابا یو شعر دوا دی وی عزت سے بدولت نہ دے رحمان کا اللہ دا سر من نہ وی نہ چے یلا رس جی دا شاعری میں بس تے کٹ مور ددما کاو کما بے دنت صبر کا تو تو شون دو دے دانو نو کے خوان دو نان دو خود کے استر کے اوخ کے جوڑوے استر کو کے دس پور زل کو پٹالنو کے خوندو نانوے لچ مایو سشی بیدیا ترس ولی خوی بگڑ گڑ بازارو نو کے خوندو نانوے بسم اللہ الرحمن الرحیم قدرمنو دی وسیم جان نن دا سٹارٹ د یو پنجین واغستم او تاسو بدا وای چې نن د پېښور نیوز دا ټیم دا چرته چړیاګر ته تللی دی خو دا چړیاګر نه دی قدرمنو دا هغه پنجره ده چې په کم کې دا کې توتیان چې کم دی دا کمی چې پرندې دی دا چرین پرندې دوی ته د آزادې چې کم احساس دی هغه دی ته کې دی شي خو دا ولې پنجرې ته راغلل او څنګه پنجرې ته راغلل او د دې پنجرې دا جون څنګه دی دا ډېر ګران جون دی زه راغلی ما د حق آواز دا د ډرګس خلاف دوی کار کوي الحمدلله زمونږ په دې پښتنو کې ډېر ښه خلک لګیا دي د دې زم چې کوم دا ټیم دی نو دا ټول ینګ کسان دي او دې ته خپل جون وقف کړی دی نو انشاءالله تعالی ستاسو دا خبرې به دې سره شریکوم ډاکټر صاحب مونږ سره ولاړ دی ډاکټر صاحب دا حق آواز کم چې د ډرګ خلاف تاسو دا جهاد کوي زه ورته جهاد ویم ځکه دا ډېر ګران کار دی پہلے خو زمونږ د کتونکو سره خپل په جنگلو کې او بیا راته وای چې تاسو څه کردار دی پدې کې د ټول ناول خو د پېښور نیوز ډیره شکریا ادا کوم چې هغه دلته حق آواز وزټ وکړو او دا پازیټیو میسج معاشره ته رسي زمانو ډاکټر فرمان دی او ایز ا میډیکل آفیسر د حق آواز سره کار کوم او د درې سلور کال نه حق آواز کې کار کوم او د حق آواز چې کله انیشیټیو حاجی محمد شفیق صاحب په 2014 کې اغستې دی د 2014 نواله 2020 پورې ډېر پراګرس کې روان دی شروع کې زموږ یو سنټر و بس الحمدلله زموږ سلور سنټر کار کوي په پېښور کې مردان کې بټخیله کې او کوهاټ کې نو موږ اسپیشلی د ډرګ اډیکټډ پیشنټ سره کم خلک چې نشې کوي لایک چرس هیروئن آیس چې ډېر عام دي نو د هغې چې کوم اډکټډ مریضان دي نشې دي هغه مونږ دلته داخلو په خپل پروتوکول باندې د هغې روټین ټیسټونه کوو د هغې د نشې لپاره هم ټیسټ کوو چې آیا نشه کوي که نه کوي او بیا کمه نشه کوي او بیا انډر د ایکسپرټ سپرویژن سایکیټرس زموږ سره په هر سنټر کې سایکیټرس دي د هغې سپرویژن زموږ سره سایکالوجسټ دي د هغې کونسلنګ کې مونږ د هغې پراپر ټریټمنټ کوو او د دې سره سره هغې ته ریګولر فزیکل اکټیویټیز دینی علوم خایو او د انجایمنټ لپاره هغې ته چې کوم دی د میوزیک او ډفرنټ پارټیز هم ورکو ډاکټر صاحب دا راته ووایه ستاسو ژوندکو د داسې خلکو سره دا نیم لیونی دي نیم لیونی په دې دي چې دا نه په ځان یو نه په بل دي که نه چېرته غزار مزار در باندې کوي ګوډ کوېشچن دا داسې سایکیټری فیلډ داسې دی چې دې فیلډ کې ځینې لیونی وي ځینې روغ وي او که په مونږه گزارو کې ایون اجی صاحب ته په خپله معنی زما مخ کې داسې ابیوز ورډ یوز شوی دی داسې دغه او گزار د پاره را پاسېدلی خو مونږه هغه ډیر په خطر طریقه سره هغه مینیج کوو هغه په خطر طریقه سره کونسل کوو او مونږه وایلیشن نه کوو د هغې خلاف مونږه په هغې لاس نه اوچتو زمونږ دلته لایک ا فیملی انوایرمنٹ دی د فیملی په شان مونږه هغې ټریټ کوو او د خپل کور نه بلکې ښه دلته ټریټ کیږي هغې نو بالکل کله کله هغې غصه شي خو د هغې ریسپانس زمونږ ریسپانس غصه نه وي زمونږ ریسپانس ښه وي کونسلنګ وي د هغې دغه ریسپانس وي زمونږ لکه ډاکټر صاحب د صبر تعویز ځان نه کړی دی ډیفینیټلی دا فیلډ داسې دی چې دې کې ډېر زیات صبر غواړي برداشت غواړي قدرمنو دا حقیقت دی ځکه چې دا لیونی دی او د لیونو سره ژوند ډېر ګران دی زه د دې په دې هسپتال کې د دې چیرمین صاحب سره هم خبرې کوو مخکې ځو
قدرمنو د دې حق اواز د دې چیرمن وایس چیرمن سه ما سره روان ډیر یانګ الک دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مهرباني څنګه لې سر اتابدار يم جی ټیک ټاک الحمدلله. ستاسو هسپتال لا خطرناک غوندې زی دی مونږ چار چاپیره ګورو خو الله دې خیر وکړي جی ان شاء الله مونږ دې سره ژوند دې د خیره یوسم داسې څه خطرې خبر پکې نشته د خیره. ښه جی ښه قدرمنو دې سره د دې دی واړونو ته ځو چې کم کم مریضان کم کم زی کی دی راځي. وعلیکم السلام رورا خیر څنګه لیار؟ بالکل خیریت رورا خیر دی بالکل امن دی رورا. نوم دې سره کلیوال؟ نوم محمد تجولی دی. فریدی او رورا زنده با تجولی دار ته وایا د حق اواز کې لکه دا خو د ډرګ خلاف کنه کوم چې نشه دی خلاف دی کار کوي دلته څنګه راغلی؟ دلته داسې راغلو رورا بس خپل ضمیر ملامت کړو لکه الله د دوله غټه نورم هغه ویل کې دو ډېر حق کار کړی دی او صحیح کار یې کړی دی او موږ د زړه نه ورته دوا کوو الله پاک پر دیواری دا دنیا خکا او هغه دنیا یې ملا خکا. ستا څومره وخت شو چې په دې نشه روړېدلې؟ ما وشول 25 کال مې وشول. عمر دې څومره؟ عمر مې دای په بس کم زد 40 پنځه سال وخت. مطلب دا چې ستا سلويخ کال عمر دی 25 سال تا په نشه کې تیر کړ نو تا خو صرف 15 کال عمر ولید دا 15 کال غو تا په خوب کې تیر کړل؟ کله بالکل مې خو کې ولید دا کړای دا بس عمر نه نه شي عمر وي وستا درې څل ورځې ما درا سي خوشاله دی کله پاغه دی ولا خې جن کله پا دی ولا خې جن پوش وي ما ده خو بدی کړی و نه مې دوای یا نه دوا و دا هو اکبر موږ داسې نشام نو کړی داسې ډیران نن نشام نو کړی کنه موږ صرف ګاډ کالو دغه دو درته ناستې دي د ټیم کې تا به ویني په ټی وی کنه نو دغه بچی به دیم وی کنه بچی دیم شته الحمدلله. تا ته ځان څنګه ښکاري چې دی وخت ستا خزی به تا ته ګوري ستا بچی به تا ته ګوري دی ته ډیر رخوي و ډیر خوشاله خزه خو ډیر غریب شای دی کنه پوښ به ډیر ډیر غشا یې نو دا غشانه کساب وروره مورکه خو به دومي عام مورکه مې ژوند دا پلان مې ژوند دا یې پوښ به موږ دا سينه شام نو کړی موږ سه څوک موږ باندې پوښ شوی وکنه دا زوی لک پټ و خو بیا و بس وس هو تاسو بس الله غش وکنه پوښ نه کدر مونږ نه حقیقت دا لري دا افریدی د ډیر خواغه خلک دي زما ډیر خوختي او دوی ډیر ساده ساده ډیر صفه صفه خبر کوي کلیواله ته څنګه خیر خیر دی ته تاسو خو یو جوړ یو ټیک ټاک خیر یو کوم زی زو دا چې یو کلیواله یو دواړه جام یو علی مسجد علی مسجد ها ها ته څنګه په دې لار راوړې د کلیواله نو بعد او د قسمت خبره وي دا زه مو څه کړی نه چې څکولې می څونکړې می خوړلې می ګار مارتن کړه و بس ګار مارکی ګرځو او چا بلته مرګو راته چې دلته زو ها کاواز دلته راشي تاسو ان شاء الله چلته به الله جوشي مونږ دلته راولو ان شاء الله ډېر ښه وخت تیریږي ډېر خوشحاله یو مونږ ته هېڅ قسم تکلیف نشته او ټول مریضان دلته چې مونږ به کتل ډېر کمزوري وي اوس ډېر ښه شوي غټ شوي دي اوس چې د دې زینو زینو اراده دې سره بس مونږ چې دې زینو زینو خیره سره اراده نه عمره چې عمره ته بازو او بل دې تاسو له وستر کې دا چې اجي سه په سوره وو مونږ خیرات منلای وای ستې تم پتا اخریات مونږ دلته ځان ما د غربانو خلکو ته وکړو لکه خو په خو خلکو خپل خیرات نه په دا غری ما خاص الله سي اسني خرج تا نه زه الله دې تاسو د جون بدل کی دې ته دواګانې کوي دا کوم داسې کوشش نه کوي چې بیا په الله باندې لاړ شو او ان شاء الله ان شاء الله دغه به قدر مون مونږ دې ته دوام کو ولا پاک ته تاسو پنی غلار کی او چې کوم د خلک درته ناستي چې څوک د نشي شوک کوي هغه ته پیغام ورکړي دا پیغام ورکوي چې نشه هو چې کوي کنه د خپل صرف د نشه سړی ځان لا کوي مور پلار بچی هر څه ته پاتې کیږي بس صرف د ځان غامي ور سره چې پاره رانو باندې مو کتلې ګرځي غریبان خلص پرشتک راوندای او دا شانت پرته وچ چا ته چا جن ځامو نه کړل دا څه پرته وچ دا سمړوي کنه نو مو خو یو چې دا اندا کوم مو خپل نسل دی چې دا اندا پر اساس قدم نو وچته دې نشه طرف سوچ کوي ځانو ساتي چې ځانو ساتي دا غټه خبره زګه چې ځانو ساتي نو جهان به وساتي الله دې تاسو له وستر کی تک ورک نه مدي لاس له سم تک ورک کنه مړ دې الله دې تعالی وستر کی قدر مونږ دا حقیقت ته چې پدې زی کې کم خلک جون تیری دا ډیر خسته خسته ګلالي دې پکې ټولو ته پجما السلام علیکم تاسو ټول خیه
نوم دی راته وخایه ته خو ډېر ماشوم یې مړه نوم دې څه عدنان عدنان د کوم ځي بچیا ډهیر کوم ځي کرک کرک خټکی خټکی کنه تا راته وایه عدنان ته خو بچیا ډېر ماشوم یې ته په دې لار څنګه راوړی دی زما پلور پلور مې واست عظمت علی خان پلار به دې م چر څکل نه مو تا دا چرس او دا شینه دې څنګه شروع کړل نشه دې څنګه شروع کړل تربور مې تربور سره ها ماما عزیز فیزان سره فیزان تا ته مور پلار وینه چیرې دې الاتو غلطو سره مګر زه ماما عزیز سره کاکا عزیز سره ځان ساته پهلا مو ورور نشه څه کوله مو ته په دشتنه مو درې خوانه کول می دا نشه دو استاد ته پته لګي بچي ستاره خوانته کم زی تر رسولې مو به پرېز دره مو په شوار کې داسې داسې نه شا سره داسې آیس کول داسې آیس تیم سکلی آیس مې سکلی هم پرېز دلی بیا اوس مور خو دې ژوندې ده ستا ته ستا مور چې ناستې دې ټیم کې خپل زوی په دې حالت کې ویني بس پلور مې راوست دغه نه کدرمنو مونږ چې دا چغې سوري وو کنه او دا کلی په کلی کوسه په کوسه ګرځو دا ته داسې غوندې بچنګي دا چوس بیا جاړي کنه نو دا دا زموږ په دې زړه ښه نه لګي مونږ ته در وسخ کاری اوس دغه ځای کې بیا دا کلکار پرېږدي څومره مور پلار چې دې خپرونې ته ناست دي او زما د دې بچنګي په دې سترګو کې دا اوښکې ویني نو دا بې کتابه ډېر سبق دی دې پټکو کې خپله جړه نسي بیانولې د سره ټکي نشته خو دا کمی اوښکې چې د ده تویږي دې کې غټ سبق دی الله دې مل شه بچیا ته وایه بچیا ته خو هم ډېر ماشوم یې د کوم ځي زه صدر یم جی د صدر نوم مې محمد ایمان دی وایس منسکل نو بس ملګرو د لاسه پرې اوړېدلی وم بس انشاءالله دې علاج ته راغم او دلته نه مې ډېر هر څه زده کړو دې ځل مې انشاءالله اراده ده چې بس خپل سبق ویم سویم کې بچیا زه فرسٹ ایئر کې مې جی کم کالج پی ایف کالج کې مې او سکول دې کم سکول نه مسلم پبلک سکول کې مې جی خو بچیا ته خو په مشکل لري د ولس وکال بالکل دما بس مرګرو د لاسم کمپنی زمونږ د سیو چې مرګرو د لاسم مونږ ور سره کېنا سونو لار دې څه کار کوي بچیا بزنس کوي جی د بزنس کوي او مشر مشر جو مې سرکاري جاب کوي جی دا غي پتا نظر نو نظر مې بس ما به وسره مطلب لانجی کوته بده کول او سره بس ما او کول او جی بالکل تا پته رستاغي دو کو ته کم زی تر رسول بالکل ډیر غلط جی تر رسولم بس ان شاء الله دې زل می اراده ده چې ځان ټیک کم ان شاء الله دل ته نمړ ډیر هر سجد کو دې هسپتال نه راغم دل ته ډیر سبق خپل ټیم کنه بس خپل غلطیانو بس دل ته شراش احساس انسان ته کیږي چې ډیر هر سم خپل هغه کړی دی ګور بچی نن د جمیز برګ روز د سومره خبه وس په دې مونز باندې کړو لمبا باندې کړو خپل مور کې سره بناسوي د ګرمې ډوډۍ باندې خوللې ورونه خويندو سره به خوشاله وي صحیح خبره ده بس انسان ته احساس کی غنه اوس دل ته مونږ راو اوس جمعې مونږ مونږ کو خو هغه شان خو نه جمعه کې مونږ نه کو مونږ کو یادېږي بس ان شاء الله دې زل اراده ته مونږ خپل هر سب څوک درته ډېر یادېږي ما ته مور ډېر زیاد یادېږي مور پلار دواړه مې یادېږي خو بس مور مې هلکه ډېره یادېږي ځکه چې مور خو مور وي کنه او بس ان شاء الله مړه قدر مون زه دغه میندو ته وایم زه دغه میندو ته وایم دغه خوږو میندو ته وایم چې کچر خپل اولاد سبا په دې ځای کې لیدنه غواړي دا زمنم چې دا یو درې چته بلډینګ دی دا ډاکټر صاحب هم د دې ډېر خیال ساتي دا چیرمن صاحب هم د دې ډېر خیال ساتي خو مور بیا موري مور بیا موري ستاسو د لږ وخت بې جا مینه چې کومه ده کنه هغه ستاسو بچی له دا لار ورکی دی ته وګورئ ته بچی وایه
نمانم اسماعیل لی جی رکم زی شاڑانی ہم جی براب خانی لار دی سکار کی بچی لار میں رشکہ چالی تا تا پتہ لگی جی کل ستاپ لار پا دی سخت گرمے کے بار روزی او اغا سہار نواق لتر ماسخوتانا پولے دا چان لس روپے چان شل روپے چان دیر شروپے پا سمر سخت باغ تر علوی کڑی بلگل جیم دا سی دا تا ولی بیا لار دی ولی خطا کلو بچی مسلار من تعلیم نویلو با دیران لار خطا و تعلیم میلو بیا بم لار تا کتلی نشی دی سمر تیموش یکی بدا کال نیم بیکی گی جی اس تیرا دا پخا دا اس میں ایرا دا پخا دا پریدی پی پریدم بی جی مور تو وای وی مور رکی مور خودی جوان دے دا کن مور رکی تو وای وی مور رکی دا می خیر نیزل دی تو بار تو بس نیزل دی جی تو با می دا استازو پا اللہ یکینو شا کدر منو دلتا چی یو یو کس لورزی دیدی چرمین سیب سروس ناستو منو دیوی دا دی که دا هر یو کس پلی اسٹوری دا حقیقتم دی دعا کوي چې د اسپیټال نه روغ وسو ته به چیرته تاسو نوم نبیل کوم ځای لوخار کوم ډیر کم عمر کنه نبیل ته څنګه په دې لار راوړی دی بچیا چې و سو غل د کزن سو یو دعا مغه سي مرګري وغه سي دوه کښ وس می زل باندې چرڅ وس کړ یعنی نه روغ راي سو ته وړ راي سو مسکل سر دې دا کزن سخري د انګريزانو ولا خنوم ور کړی دی کزنز مونږ به دې ته پښتو کې تربور وي تربور او تربور همیشه دښمنی تا غیلار استا سنم دی بچیا اما شکیل نم دی جی شکیل جی کم زی شکیلا جی دا کو آتے ہیں اللہ خود دیو بخوا بچیا تا والی تخم دیر دیر ماشو میں کانا دا لار دن سنگ خطا شو بس دادا مورا پلارا گا مینا واغا مالا گا نن بادا شو لار دی سکار کئی لار میں بسنس کئی کپڑے زما خبر مور دا دا مور پلار دا غلا سنگ مینا دا چې بچی بیلارش بچی خطاش ستا ګلا پسون زما محمد عثمان کمزی اشنا غری سمر وخت یې نشو شو کال نیم کیږي دوه عثمان یې کنه او جی عثمان تا خو ګردا سي کونډه کونډه بریت دی پریخې دی خط ته پښتنو جامه دی شولې په کار دار چې تا کې ډیر غیرت وي تا خو په دې لر د تک ډیر ګران نه دی بالکل لا بس مرګرو دلا سيران دوستان دلا بار ګرځي ته خدا سي اوريدلي چې دا نشه د سړي نه بي غيرت جوړ کی بالکل بي غيرت ته جوړي کور مور هر ساتي نه ري او دې زل ان شاء الله تعالی علاج درا غلي د خیر اور سبب توبه کو ان شاء الله الله دې توبه قبول کړي بچي قدر مون الله دې دې توبه قبول کړي ګلا پته وای استا سنم زما محمد خان تم زي بچي تور بابا لار دېشته ها سکر سعودي عرب کې ای قدر مونږ زمونږ د تعلق لغوندې د مسافر سره ډیر دی ځکه زمونږ په اکثر خبرونو لاس امداد دا زما د روریان کوي د خوریانې مې کوي سوچ کوي چې د ده پلار به هلته سوځي ما ته پته ده چې کله سعودي عرب کې هغه د خپرونې ته ناست دي که نه ستا پلار خو په ژوندونې ته وسوځو دا ولې بچیا سر جی بس دا غلطي کېږي انسان نه وسي انشاءالله بیا به نه کوو علاج ته راغلي یو انشاءالله دې سره به ټیک کوو لار ته وای کنه وای بابا زما دې توبه توبه ده بس ته وای بچیا غلام مرتضی نوم دې کم زی د جنگی پورا لار دېشته او جی هغه سګ پریس کار کوي ته پریس وړ ډیر سخت کار نی بچیا سر جی بس اس ہسپتال راغلی علاج لین جی ہسپتال نمخ کې د لار ولې د لار د نو ولې خطا شو سر جی بس مرګر د لاس مرګر بار ګرځي ته سر جی بس پلار من کول بس سر جی هغه خبر نه منل سر جی اوس ان شاء الله علاج لراغلی ان شاء الله بس توبه می ست د نه پس په ان شاء الله نشي بن کو یره بتن در خو داسې مرګری ولګي چرمن سب دا خو ډیر زیات ماشومان دي ستاسو خو دې پهل ستاسو دې زړه ته سلام ځکه چې دا خو دې ته خو د مور ضرورت دې ته د پلار ضرورت دې ته د مشر رور ضرورت دې ته د مشر خور ضرورت دې د کاکا ماما ورته ضرورت دې د یو خو استاد ورته ضرورت دې تاسو په دې ټیم د دې چت تلاندې د دې د هر سی څنګه دې سره دا جون
یار جی حقیقت هم دغه دی الله گواه که اوس څنګه چې ستاسو مطلب دا زړه ودرېده د یو مریض سره الله گواه دی چې د هر یو مریض سره زموږ زړه درد کوي ځکه چې زما خپل کشران وروڼه زما شته زما وریرونه مطلب زما فیملی کې ماشومان شته چې دوی ته ګورو اغرا هغې مخونه پکې راته ښکاره شي نو ډېر انتهایي خپه کې ما تاسو ته وختي مو وی چې لکه بیګام داسې یو کیس ما سره راغلی چې الله لیدلی دي چې زموږ د سترګو نوخ کې تللي دغه داسې چل شو بیګام لږ مختصر راته ووایې بیگا جی یو آئسو اډیکټ وو هغه چې کوم دی نو کله اسپتال ته راوست په کور کې جګړه جوړه کړې وه چې کله کور ته راوسته په سوزکی کې کینولی د مور ولا په سر باندې لاس سر ته غوښ یاره بچی خیر دی او سمشه هغه ته دا ګوته را نیولې وه دا یو بند کوم دی مکمل کټ کړی وو نو اسپتال کې زه ما چې کله هغه ایډمټ کوو په هغه ټایم سره لکان لګې ایډمټ کوو چې ما هغه مور ګوته وکتل ما هغه ټیکنیشین ته چې دی پټی وکړه هغه چې وکتل نو ما دوی سرجیا ته مکمل کټ کړی ده بس مو ته مریض ماته پرېږده تاسو لاړ شي نو مې نه دي ته ګوته وکړه هغې نه بعد به خبرې کوو خو زه د مور د مم تا ته او د دې د ډېرې زیاتې مینې ته په دې باندې هم حیران شوم هغه تصوردي قصې به هم ډېرې زیاتې اورېدې خو بیګا ما حقیقت کې لیدلې دي چې د مور ګوته نشته هغې د بل زوی سره په لاس کې نیولې ده او بیا هم زوی له په سر لاس راکاږي چې بچې خیر دی ته به ټیک شي ته نشې مه کوه ته خفه کېږه ما او ما ته بار بار وایي چې بچې د خیال وساته زه مور تاسو مهرباني وکړه ته اسپتال ته لاړ شي دا زما کار دی به زه کوم تاسو لاړ شي نو ډېر زیات خفه کې سړی د دې د هر یو کس ژوند چې کوم دی ځان له یو افسانه ده او ډېر زیات سړی ادر دی چې چاکې لوګم احساس نه الله کوي ډېر زیات د درد نړک ژوند دی زموږ کرمونه دي د ظلم د کتو دی مونږ وایو دا مونږ لی ونیو در په درو خورې په سر کله یو خو کله بل خو دا خره چې زموږ نور وریان هم شته ستاسو د ظلم چرمن صاحب د کتو دی راځي چې زو مخ کې کرمونه دا د دې دا کم زه دی سر دا چې کم دی نو زمونږ اوس په دې ټایم کې مولانا صاحب راغلی درس شروع دی د دې کسان چې کم مطلب موږ سره داخلي دي د موږ زو د سو د دې د موږ ډانچې د موږ د الفاظو دغه اصلاح کوي ها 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 اوس دا کدرونو د مولانا صاحب دی راغلی دي زګه چې کله په انسان په نشو تماشو سر شي نو هغه بیا چې یو کس خپل پردې نه پیژني داغه به تعلق ضروری خبر چې هغه به تعلق الله سره کټ شي دین سره به کټ شي مولانا صاحب ډیره بخنه غواړو څنګه الحمدلله الله مخشلار بالکل خیر خیر تعالی کرم دی دا راتوي مولانا صاحب بلا شي بچی درته ناستی بیلاری بچی دی غټ بچی دی خو بیلاری بچی دی نو ګران نه دا ور سره یقینا دا هر کار بغیر دی مهنت نه کیږي او محنت کا پھل میٹھا ہوتا ہے چې کوم شي باندې محنت اوسی اغنا ډیر سے جوړیږي مونږ یو امید انشاءالله نه امیدی نه دی بیکار مونږ ډیر دغه جنا چې څومره مریضان تل ډیر خوشاله تل دي او ډیر خوشاله دي چې بیا راځي دوباره اوس یو بل مریض راغلا اوس مې معلوماتو کې بیګا تل وې سرنګي وی ډیر خوشاله مې تاسو زیارت بیا وکړه چې ډیر سم تاسو نزد کړ دغه جنا لاړو دا اوس تاسو دې ته مونږ ٹھیک کوي ا دوی ته مونږ المز الفاظ صحیح کو او ور سره مقصد المون معنا وایو او ورته کلمات وایو ورته د تیمم فرایز وایو د غسل طریقه ورته خایو ان چومره فرض علم دا ضروری ده انسان هر سړی نرینه او زنانه باندې کوم علم فرض دي امون دو ته ورته تاسو خای علم په جون کې برکت واچو علم په جون کې برکت واچو کلی والات سنگ یار کینه مړه تاسو سره کینه ما الحمدلله سنگ خیر ده شکر ده الحمدلله کله راغ زما جی تقریبا جی سو 15-20 دن شو جی خوشاله آه جی الحمدللہ حالات کو می ډیر زیات چټ دي او مخ کې نه خیر سره خیر زیات آه جی دی الحمدللہ مولانا صاحب نه شپک کلمات امیر دا کو مولانا صاحب سره ماشاءالله ډیر خوشاله می او حالات هم ډیر خیر بهتره ده مخ کې نه ډیر زیات بهتره دی جی خدای کنه الحمدللہ دا شکر باز چې د مونږ په دی پیښور کې او خاص د مونږ په دی علاقہ کې داسي او هاسپټل او داسي او سہولیت مرکز ام اللہ پاک مونگ دا پارا گینی مونگ خوب استا سی تیارو تلیو جی تیارو کی آپ جی تیارو اللہ دے ساسو دا تیاری چکم دی دا دی رانا تبوزی کلی والا تا خدا سی ڈڑا والی دا لکا چی خاص دا ملکن دا غر نرا کشوی سنگے خیر دے شکر دے اللہ فضل دے کم زی اصحاب بابا دے اصحاب بابا کی دغل تا دا خلق نشا مشل دی رکی کنن سنگی چل لیا یرا قسان خوشتا خدا چرسون مرسون مخ کی انن سبا دا آئیس دا سی شیر آو دے جدن سبا دا ٹھول گئی تا سم رٹی موش یرا زمان خو دل دا دو میشتی موش دو میشتی و دو رزی
دا نشه دی ولی شروع کړو بچیا ولا نشم کو بس د مستین شروع کړو یارانو دوستانو سره بس شیک مشک خونه نه نه شیک نیم شکر الحمدلله درې بچی می دی مشریز می د بو کالو دی ورپسې عاشقي او خلک مخبل خزي سره کوي کا خپل مور پلار سره پکار ده شیکي خزي سره بچو سره پکار ده خو به یاران داس یاران سره مفتلا شو جای بدی غم را واړولو او شکر الحمدلله عدنان صاحب ته الله نه کو ده تو خدای جنتونه ورگی شعر او شاعری درس یار سلګ اډیر خدای سره راضی کسب سره توګه کنه دا ګور د ټول خلک داسې خفنه شعر او شاعری او کسد سویل شي یار رحمان بابا یو شعر دوا راضی وی عزت سے بدولت نہ دے رحمان کا اللہ دا سر من نوی نہ چے یار اس جی دا شاعری میں بس تے کٹ یار بس شاعری میں ہوئی تم دا سی بنو رے شکر الحمدللہ جی بس دا سے ٹپا م پو کسا دا چ پلو یلار کی ناستیم لیون استا دا قدم خور اخ کلا ما چرتا پشاڑو کی می گوری دا بادن لا پخوا راغلے یما تا تو وی ستار سرګه دا شکانو دی عاشقي خپو خشکي سنگاله که تو قسم د پیر بابا منجور یار بس کی څنګه چل خی کی تیز خبره شکر د الحمدلله بری تم ډیر کونډه کونډه پریخي چرته عاشق مشکي او جی نچا عاشقي کې ناکامي شوی سر جی دا سنگ عاشقي و یار چا سره سوک ته خو بس خاندان کی میں ہوا سر جی بس آئے کہ بس ڈیرا لما ملو روکا کور والا دلا بل جی نے اکڑا مور والا بل جی نے اکڑا وعدہ دے اکڑا وعدہ ملا نے دیکھا رہا ہے انشاءاللہ دی زنو زم وعدہ باکم دخیا نو چی تو پاشکیا کہ ناکام شو من خدا سے اردلی چی عشقی آغا عشقی دا چی آغا تا اللہ سر ملو کی تو پاکی ناکام شو نو تو پنشو تماشو سر شو بس سر جی دا قدر چل دے پنشو سر شو پدې زړه دې سشته چراته وي په لم بس دې سي خاص نه شته سر جی بس ټپه ما په خو درځي شکانو له خدا ډیرو وی لیلا بنګه کتابونه سکول ته نه ځي چا په کړه ته وزونه سکول ته نه ځي ملګرو نه سيته ته لګو کې ټوله مارګ کلمونه سکول ته نه ځي زه ته نه خبر پدې مس په بند شي د نن سکول ته نه ځي سکول ته نه ځي وای وای د سکول ته به په بند شي کتر مونو نو ځکه مې ټوله شکانو ته دغه وایم او نن سبا خو د ټیک ټاک شکان دي عاشقانو کله چې ستاسو رابطه الله سره کړ شي کله چې رابطه د دین سره کړ شي کله چې ستاسو رابطه د جماعت سره کړ شي نو بیا د ناکامۍ لار چې کومه دا کوي ده مخکې ځو